جمیل وادیاں، برف پوش پہاڑی سلسلے اور آسمان سے باتیں کرتے چنار کے درخت، یہی تو ہے کشمیر جنت نظیر۔ اور ہم ہیں کشمیر کی آواز، سنو ایف ایم کشمیر نیٹ ورک۔ جنت نظیر وادی کشمیر، سنے پورا کشمیر، سنو ایف ایم 89.4۔ سنو ایف ایم کشمیر نیٹ ورک پر آپ سن رہے ہیں پروگرام کشمیری پختون مرغلے آر جے یاسر خان کے ساتھ۔ بسم الله الرحمن الرحیم. زما پښتونونو ته زما کشمیری مرګلو ته اف ام نه ماته اوریدلو ولا مال ټول مهربانان ته فیسبوک نه قطر ولا مال ټول قدردانان تاسو ټول ته دی خپل خدمت نه ډک ډک سلامونه بو پیش کوم او سره دا عرض هم کوم باقي ټول کارو پر دې مال السلام له جواب ورکې السلام علیکم. اچھا جی څنګه چې وي تاسو ټول امید خدای تاسو ټول خیریت سره بووي به او نن لکم چې رز دا غته تاسو ټول له خیر تیر شي به. اچھا دی وخت موږ څنګه کوم چې کمنټ سلسله دا هغه بو فورن شروع شو. سید محمود دی سوق جی دو منګله پروګرام چې ګوري لګدي هغه سره سره صدیق ډار صاحب دی هغه وی منګله پروګرام ته ګوري لګدي لیکن زولا زی راځم به لیکن زی خپل تاسو ته خو خپل پروګرام لا وارث را خو ته هغه سره سره خپل ټاپک دي تاسو ته هم کې نن موږ ټاپک سره. اچھا جی خبره چې دا غسته کې دی وخت تاسو بو اوري لګوي سنو اف ام 89.4 مظفر آباد اور سنو اف ام له یو سپیشل پروگرام کشمیری پختون مرګل سره تاسو سره جوړو متا سره نیوي قربا محمد یاسر خان کوم چې تاسو پر راختلې د جدا غسه پروگرام کوم کې تاسو سره خبره اترا ډسکشن بو کیږي لګي هغه سره سره تاسو لا مالا کوم چې دی خپل منځو کې ټیبل ټاک پوشي هغه مکمل بو پات کیږي او تاسو کوم چې دی ډیر زیات خبره تاسو کولو ته ماته وو مکمل اویږي لیکن افسوس سره ماته دا خبره ول پروزي کې تاسو مکمل تور نه مونږ سره بو راځي نه مونږ سره بو جوړه نه کیږي ته دې پر دا ډیر زیات مونږ پر افسرده خبره ده ته مونږ څنګه راځي ای جوړه پات شي ته تاسو دې کې ډیر زیات کوم چې دی هغه فائدہ مل عبد الله تعالی ولیکن ډیر زیات معلوماتي کوم چې خبره چې وی هغه تاسو ته ملاویږي با اور هغه سره سره دوام شه ده هغه ده کې ډیر خبره چې دا غسي سی زیتا سنز د کوم بس تا سمانه د کی او هغه نه پسته سی زیتا سنز د کوم ته د شونه اور دا خبره چې دی تا دی پر زیتا سو و مما کې زر زر بورا شي او موږ له پروګرام سره موږ سره جوړه پاتې شي اور دی کې تاسو ډیر زیات خون راتله ولیکن نن کوم چې موږ له پروګرام دا اغه نن تاسو ته اول کې جی ټاپک هم کې نن له موږ له ټاپک سره نن له موږ له ټاپک د جی لیلۃ القدر اور ہماری عید دغه ټاپک د جی دیوانه تاسو سره خبره اتره به کی به ته د پر ازي تاسو ته خوما کې زر زر راشي جوړه پاتې شي موږ سره دی کې تاسو ته ډیر زیات کوم چې دی خون راتلول ده تبه جی اوس پروګرام ختم زوم به عین عمل کې جو کار دغه جی کومه به پروګرام ختم زوم به. اچھا جی اوس پروګرام هته تل نه اول کې یوز البیزي خپل ټول اوریدلو ولا خپل ټول کتلو ولا خپل پروګرام کې چې وما هر کله راغله او پروګرام خته زو بجی څنګه متا خپل ټاپک خو نه کې نه موږ ټاپک دا کې لیلۃ القدر اور موږ اختر یعنی موږ لیلۃ القدر اهتمام کوم طریقې سره کوم کې موږ خپل اختر وی خې طریقې سره بو منابوبه او هغه سره سره کوم چې دعا مشه دا هغه چې دا غده
کې مونږ لا لیلۃ القدر مونږ ته میسج بو سره کوي اور لیلۃ القدر مونږ څنګه کوم چې دی هغه څه پیغام ده اور لیلۃ مونږ ته اختر له حواله سره وی اختر ولې کې یو دا وی الله پاک خط نه مونږ پر یو تحفه ده اور دی پر دی تحفه ته مونږ ضایع بونه کول شو اور دی تحفه له مونږ ته قدر کول بکار ده اختر کې خطرې کې سره یو بل سره کینلو پسلو بکار ده اور کوم وخت دا شونه اور دا کارونه بوکیږي با آی ټیم کې چې دی مونږ خپل لا کوم چې دی کول شو یعنی یو خې طریقې سره اختر وی کول شو مونږ روزوله مقصد وی ادا کول شو اور اگر د شونه نشتی ته بیا معنا خیال سره کې مونږ روزوله مونږ ته اس فائدہ هم نشتا. اچھا جی ټول ناول کې جی لیلۃ القدر الله حوالے سره خبرو کوبه کې لیلۃ القدر سشدا هغه کومه شپه ده تجدی کې تاسو د شټول ناول کې پوښی کې لیلۃ القدر لکم چې شپه لیلۃ القدر وی د عربی لفظ اور دا وی کې قدر والی رات اور د کومه شپه د ټول ناول کې دیوانه تاسو سره خبره ابتره بو کوبه اور اگے سره سره پس د کومه شپه دا او د کوم وخت راځي اور د فزیلتونه سي د پنون دی د حواله سره مونږ لیک د تاسو سره خبره ابتره کلوي ټچ بو کلوي تا دیوانه وی مونږه خبره کوبه اور دی سره سره مونږ چې دا خبره بو کوبه کې لیلۃ القدر نه پستا اختر الله رب العزت مونږ ته سی خوشخبری راکل دا څنګه مونږ ته د توفه بو ملاف شه دا ته جی ټول ناول کې لیلۃ القدر پاسو کې لیلۃ القدر کومه شپه دا اور دا کوم وخت بو راځي اور دا به ادم څنګه حاصل کول شي دي کسی سے فضیلتونه دي اور دي کې مونږ ته عبادت کوم طریقې سره کول بکار دی ته جی د شپوشي کې څنګه چې ما پرونی دا خبره کې لوي کې لیلۃ القدر لکه شپه دا ولیکن دل نومی لیلۃ القدر دا یعنی قدر والی رات اور دا ډیر زیات عظمتونه ډیر زیات فضیلتونه لشپای اور دی شپې کې کوم چې دی یو رزل عبادت آغاز زر میاشت له عبادتونه نوی الله رب العزت خپل چې وای قران مجید کې بوي انا انزلناه فی لیلۃ القدر کہ بے شک ہم نے اس کو قدر والی رات میں نازل کیا یعنی لیلۃ القدر اور آگے سرا سرا کوم چې دعا میں شهدا آغاز چې دا غده بیدی کې دی یو شپې باندې الله رب العزت پورا یو سورت نازل کړي دا دی اگر مونږه فضیلتونه فیوز و برکات وګورو نه ته دی باندې یو پورا سورت یو آیت نشته یو پورا سورت ته وای کہ انا انزلناه فی لیلۃ القدر کہ بے شک ہم نے اس کو قدر والی رات میں نازل کیا کس کو قرآن مجید یعنی پاک کلام تا وما ادراک ما لیلۃ القدر اور دا الله رب العزت خپل چی وی لګدی کی تاسو ته څه پتا کې لیلۃ القدر څه شدا لیلۃ القدر خیر من الف شهر به دا خبره چی وی کی دا لیلۃ القدر لکم چی اشپا دا زر میاشت له عبادتونو نه زیات افضل ده یعنی دی یو شپې کې تاسو یو شپې کې اگر عبادت بو کوي با تاسو دا پوشي تاسو زر میاشت تیر شو اور تاسو خپل له عبادت مصروف ہوئی تا دومره زیات دی له فضیلت نه دي اور دغه شکم چې دینم تنزل الملائکه والروح فیها باذن ربهم من كل امر سلام هي حتى مطلع الفجر بیا الله رب العزت چې سوی او وی کې دی کې الله رب العزت له حکم سره آسمان نا فرشتے راضی آغو چرت راضی آغو دنیا وانے یعنی زمے کے پاس ابو رضی اور زمے کے پاس رہتا پستا جبریل امین کم چی دے فرشتو تا وی تاسو زمے کے نے دو خشتا شندل شی اور شندل کدلو نا پستا تاسو لاړ شي هر جو بیل بیل لاړ شي اور چرتوی سوک چی اللہ اللہ بیادم دے آغا اللہ لا عبادت کے چاہے آغا ناست نے عبادت کی اولان نے عبادت کی سنگے مرضی دا یعنی اللہ لا عبادت کے اگر مصروف تھا تا سلاٹ شی آغا سنگ کے بوکے نے اور آغا سرا مسافو کی یعنی لاس بملاو کی سوک دا جبریل امین اخپل اللہ فرشتو اللہ کو منچے جرموٹ واختر راغلو جو زمکوانی آغو تا دا حکم بورا کی لگ دی کہ کم چے اللہ لا عبادت کی دی اشپے کے مصروف تا آغے سر لارشی تا سو مسافو کی یعنی لاس بو ملاو کی اور آغے نا پستا کم چے آغا دعا بو کئی با آغے دعا وانی تاسو سکولتا دے تاسو کی آمین تا داو گوری کہ دا سمرا غٹ فیزیل تو نالا دی تا
دی حوالے سره ویزیتا سره خبرو کوم کې فرشته څنګه بو رضیبا اور سه کېږي اور څنګه د عبادتونو کې مشغول خلکو ته څنګه نعمتونه نوازي. تدما تاسو ته یو آیت سوره مبارکه له یو ترجمه تاسو مخکې بیان وکړو اور اوس تاسو ته زیاده خبره چې ومه کې کوم وخت الله رب العزت له حکم ونه فرشته کوم وخت راځي وایي کې جبرائیل امین علم واخلی زمین کے خطاب کوزی اور جو علم بیا سکے آغا قابل اچھا تنے لگئی اور جو مشرق کے وہ لگئی تا بیا فرشتو مخی آغوتا اعلان کی یہ فرشتو زمین کے مانے اشندل شی یعنی دو خشتا لاڑ شی ٹول بیل بیل لاڑ شی اور لاڑ شی چرتا چرتا سوک اللہ لا بیادم اللہ لا عبادت کے مصروف تے آغا چاہے ناستن عبادت کے لگتا ہے یا بھی الاڑن عبادت کے لگتا آغا سنگ کے بورس سکیں اور آگے سنگ کے بکے نے آگے سر تسلام کے سوک سلام مونگو تکی نورانی مخلوق آگو مونگو تسلام بکی مونگا سرا لاس مملاوی تا دا مونگا پر ٹولونا غٹ کم چی دے نعمت دے ولیکن نورانی مخلوق اگر مونگا سنگ کے رضی مونگا سنگ کے کینی مونگا سنگ کے آگو مونگا تا لاس مملاوی دینا غٹ مالا خیال سرا خوشحالتی لا خبر مونگا پر سیوی نکی دلشی نن اگر وزیر اعظم چسنگ کے رضی چالا کور کے لاڑشی سمرا بے آدم خوشحال گئی او مسنگ کے وزیر اعظم راغلو اور چسرا لاس ملاو کی آغا تائینا پس لاسی نملاوی چسرا آغا چی دا وہی کہ دا سنم دا ما وزیر اعظم سر لاس ملاو کل دا زو تا سر لاس سنگی ملاو کما تدا سردار وقار احمد دا جی سوک دا وہی لگ دی سلام جی کیسے ہیں آج گوجری پروگرام کس ٹائم ہوگا پلیز اردو میں بتائیں. وعلیکم السلام بہت بہت شکریہ آپ کا اور گوجری پروگرام یقیناً 1 بجے کے بعد ہی سٹارٹ ہوگا انشاءاللہ. تا جی دا خبر دی اچھا سردار وقار احمد صاحب دی جی دو منگتا گوجری پروگرام لبو پختنا کئی لگ دی اور دووی انتظار کی بووی کہ گوجری پروگرام برش تا گوری نا کہ کم چی لیسنرز دی آگو سنگی انتظار کی بووی اور دی وقت اس دا گوجری پروگرام لا شاید ٹیم بووی لیکن نن سے مصروفیات وجہ نا آگو لیکن انو وقتو شمگولا کم چی آرجیز دی تا دی پر ازی آگو ٹیم وانی زیر آگلوما اور آگو اسمانا پستا بور ازی دلتا بو کہنی با تا دا وقار احمد صاحب دی اردو انتظار کے ناستی دو وہی لگ دی کہ کم وقت بو راضی با تا دی پر راضی وہ ماما کے منگ سنگ کے راضی جوڑکی کی دی کہ تا اس تو دیر زیاد خون ملاوی گی با. چودھری الطاف صاحب دی جی انٹرنیشنل وفا ریڈیو لسنر کلب کھڈورا بمبر آزاد کشمیر سے چودھری الطاف حسین عاجز السلام علیکم محترم ویلکم خوش آمدید. پروگرام بہت زبردست ہے بہترین ہے. آج کی بات آج کا کام کل کے پورے کام سے بہتر ہے. بالکل جی ڈیر زبردست خبر اکلو جی دو چودھری الطاف صاحب دی اور دو انٹرنیشنل وفا ریڈیو کلب نا منگتا جوائن بوکلو اور دو وہی لگ دی سلامون بو پیش کئی لگ دی ٹول نام لگی دول السلام علیکم جواب ورکم وعلیکم السلام. الطاف بھائی کیسے ہیں آپ اور بہت بہت شکریہ کہ آپ نے ہمارا پروگرام جوائن کیا اور ہمارے پروگرام کو پسند بھی کیا. اور آج کی جو آپ نے بات بتائی ہے وہ بڑی قیمتی بات ہے اگر سمجھنے والوں کے لیے یعنی شعور اور عقل رکھنے والوں کے لیے بڑی ہی قیمتی آپ نے الفاظ کا انتخاب کیا ہے. تا وہ کہتے ہیں کہ آج کا آدھا کام کل کے پورے کام سے بہتر ہے. اور اس کی وجہ کیا ہے کہ کل کس نے دیکھا ہے آج کا جو کام آپ نے کیا وہ بہت بہترین ہے اس سے کہ آپ کل کی امید میں کہ یہ کام میں نے کل کرنا ہے. تو یہ بہت بڑی قیمتی بات ہے اور اس میں ہمیں سمجھنے کی بات ہے اور غور کرنے کی بات ہے. تو بہت بہت شکریہ الطاف بھائی آپ نے بڑی قیمتی بات بتائی ہے اور یہ یقیناً تمام لسنر اور تمام ویورز کے لیے جو ہے نا زندگی کے لیے ایک بہترین سرمایہ اگر اس پہ غور کرے اور اس پہ عمل کرے. آپ سب پوری ٹیم کو میری طرف سے دعوت ہے عید کے بعد گڑی حبیب اللہ آئیں آپ کو سب کو کباب کھلائیں گے. سردار وقار صاحب دیجیے دو لگ دی آپ تمام ٹیم کو میری طرف سے دعوت ہے گڑی حبیب بولے عید کے بعد جب بھی آپ آئیں آپ کو ہم کباب کھلائیں گے. تو بہت بہت شکریہ وقار بھائی آپ کی نوازشوں کا اور آپ کی عقیدتوں کا تہ دل سے مشکور ہیں. تو انشاءاللہ ضرور کبھی چکر لگا تو ضرور آپ کے پاس ہم ضرور آئیں گے ضرور آپ کے پاس آئیں گے اور تواضع بھی کریں گے آپ کے ساتھ انشاءاللہ. تو
ابھی فی الحال آپ کی دعوت کے حوالے سے دعوت ویسے بھی جو کسی کو دعوت دے وہ ایک مسلمان کا دوسرے مسلمان پہ جو 5 فرائضوں میں سے ایک فرض یہ بھی ہے کہ جب وہ آپ کو دعوت دے اس کی دعوت کو آپ قبول کریں. تو انکار تو نہیں کر سکتے وقار بھائی. کوشش کریں گے انشاءاللہ اگر اللہ نے زندگی دی اور ہمارا نصیب تو لکھا ہوا تو انشاءاللہ ہم ضرور آئیں گے. بہت بہت شکریہ وقار بھائی آپ کا. تجی زی خبر چدا کو لگما کہ کم وقت دغا جبریل امین بو راضی آغا یو جھنڈا کعبے نے پریدی اور یو جھنڈا مشرق بو لگئی اور فرشتو تا دو حکم رکی تا سو گرزی زمین کے وانے اور بے کم وقت اور دغا سلسلہ کم چی دینا مازیگار نا بو اختلے یعنی مازیگار موز نا پستا یعنی ماخم ٹیم نا پوشی ماخم نا اختلے سار فجر ٹیم تک دا سلسلہ مکمل بو جاری پات کی. اور فرشتے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم حدیث مبارکہ دا لیلۃ القدر الرز فرشتے زمین کے نے دمر تعداد کے بوی کہ چے زمین کے وانے کنکریگان والا تعداد کے بو فرشتے بو راغلے وی تا دا ډیر زیات عظمتونه او ډیر زیات برکتونه لا اشپا بوي د پر دی کې کوم چې د مونږ ته ازرا وی دا نن کوم اشپا مونږ تیر شو دغه لیلۃ القدر لا اشپا مونږ مفسرین کرام کوم دونه اجماع دا هغه دا وی کې دغه اشپا کوم چې د لیلۃ القدر لا اشپا دا لیکن حدیث مبارکه لا روس ربی اگر مونږ وګورو تا هغه دا وی کې تاګ اشپا کو الټی تا دا اتھنٹک خبر نشته لیکن دی کې مونږ ته کوم چې دا ډیر زیات کول بکار دا مونږ ته فکر کولو بکار دا اور دی کې مونږ ته غور کولو بکار دا. سردار وقار احمد صاحب دیجیے دو وہی لگ دی آپ نہ آئے تو میں خود کباب لے کر مظفر آباد آ جاؤں گا. بہت بہت شکریہ سردار بھائی آپ کا. یہ آپ کی عقیدت ہے اور آپ کی جو ہے محبت ہے ہمارے ساتھ اور بہت بہت شکریہ. انشاءاللہ ضرور آئیں گے وقار بھائی. میں انشاءاللہ جب بھی گڑی ابھی بولے میرا چکر لگا تو مجھے آپ اپنے دکان کا ایڈریس بتا دیجیے گا. انشاءاللہ میں ضرور آپ کے پاس وہاں پر ضرور آؤں گا انشاءاللہ. تو جی اس دا خبر چدے سار فجر اللہ یعنی سار اللہ کم چموز اللہ ٹیم بوئی کم وقتی اذان نو کی آئی وقتی فرشتو اللہ کم چدے آگا واپسی شی اور آگے ٹیم کے فرشتے چھے وہی جبریل امین کم وقتی فرشتو نا تپس کئی کہ فرشتو اوخی نن اللہ سی آگا شو نن اشپیلا آگا وی کہ اللہ کم چی بیادمان ہوئی آگا پورا اشپا عبادت کے تیر کلو بے فرشتے جبریل امین نے سوال بو کئی کہ اے جبریل امین تاسو دوخی اللہ رب العزت دو فرشتو پارا انعام سے ساتھ لو. بیا اللہ پھر جبریل امین وئی کہ اللہ رب العزت کم چے عبادت کے آغلا بیانمان کم چے عبادت کی اشپا تیر کلو خلوص نیت سرا تا اللہ رب العزت آغلا رسنی کم چے گناہ دی آغا طول بو معاف کلو اور آغی سرا کم چے دعا مشیدہ آغا چیدہ غدے کہ آغلا گناہ خالی معاف نہ کلو یعنی آغا تو نیکیگانو کے کنوارٹو کلو یعنی معافی اللہ مطلب دا آغا دے کہ تاسولا گناہ لکم چی آغا دے کتاب دے آغا بالکل خالی شو اور نیکیگا نیچرتا اللہ دی ملتا سٹاپ دی. لیکن نا دا شنشتا اللہ رب العزت جبریل امین سے وئی کہ اللہ رب العزت نا دولا گناہ تا معاف کلو بلکہ نیکیگانو کے کنوارٹو کلو یعنی کم چی منگلا گناہ اولا کتاب ہوئے گناہ اولا پلڑا ہوئے آغا دیر درندہ ہوئے لیکن اللہ رب منگلا عبادتنا خلوص سے نہیں ہے عبادتنا کم چی دی آغا وجنا اللہ رب العزت آغا پلڑا وی منگلا بولے پلڑے کے واچلو یعنی نیکیگانو لاغے کے بو آغا کنوارٹو شو اور دی پارا دشو نمبیا اور دی وقت کم چی بی آدم برتا کور کیزی آغا دی حالت کی کور کیزی سنگی آغا گناہونا بالکل پاک صاف شدہ اور بیا مکنا رز اختر اللہ کم چی رز رازی بیا آئے آغا اللہ خاتنا جو توفہ دا یعنی مانا بیانمان مانا خاطر پورا میاشت وریز اگے تیر کلے دا تا ما خاتنا اس داغا کم چی رز دا داغا جو توفہ دا دی رز کے تاسو خلاص خوری تاسو کم شیالا طبیعت تا کم شیالا تاسو ظلو برازی آغا شیع تاسو خورے اور کم وقت تاسو تا طبیعت تا مائی وقت خورے دی کے اس رکاوٹ نشتا یعنی تاسو جو میاشت تیر کلو مانا حکم والا تاسو حکم عدولی کلو اور منگلا حکم وانی تاسو پورا میاشت اخپل اللہ خیٹا تا تار لو اور وریز کم چی دے آگا اوگی تیر کلو اس ما خاتنا تاسو تا دغا توفہ دے دا اختر اللہ کم چی رز دا ما خاتنا تاسو تا توفہ دے دی کی تاسو خلاص خوری تاسو سوک تاپس کولو اللہ نشتا تاسو کم ٹیم کی تاسو زلو دا وریز خوری شپی خوری سنگی تا وریز کی تاسو لستر خوری اور جو پر خطا
اختر لټ کوم چې ټولو نه مین مقصد دغه ده نه اور دی کې ټولو نه زیات ضروري شه واقعي د شی مالا ماغزو کې اوس بو راغلو کې فطرانه یعنی د فطرانه دومره ضروري شی ده کې دی اگر تاسو فطرانه ادا ننده کړي بیا تاسو دا پوشي تاسو له روزي تاسو ته اس فائدہ نه راکې تاسو له روزو وینا کوم چې تاسو له روزو کې کمی بیشي بووي هغه د فطرانه ذریعہ هغه کوم چې دی هغه کمی پیشي وي پورا وشي فطرانه دومره ضروري شی ده اور فطرانه وی تاسو لیلۃ یعنی اختر الله یو روز اول کې کوم چې روزه وی بمینه آخری رضی الله شپه اگر تاسو کور کې ولادت بوکیږي یو بچی والا معشوم والا یو ولادت بوکیږي اور تاسو ته بیا روز اختر موز نه اول کې هغه والا وی فطرانه ادا کولو تاسو ونه سیدا واجب دی اور د تاسو فطرانه څنګه ادا وکړئ تاسو فطرانه وګورئ تاسو له دوخایشته همسایه کې پړوسیانو کې څوک چې غریب غربا ده تاسو اوس نن کله سیستم دغه د موږ ملکی حالات کوم چې دی هغه ډیر زیات خراب دي خلکو سره هغه نه د روزګار نشته دغه شونه دي ته دی پر خلکو د ډیر زیات وسایل دي اور موږ له دوخایشته ډیر زیات خلکو چې دغه سکوم ډیر زیات غریبان چې دي د فطرانه تاسو جمع کې بیا هغه ته تقسیم کې آتانی تاسو له فطرانه هر جو څنګه بورسیږي فطرانه طریقه دا تاسو موز نه اختر لکم چې موز وی هغه نه اولی کې تاسو ته ادا وکولته ده عرض محمد گولا صاحب راغلو جی ضلع جگو آباد سے عرض محمد گولا مظہر علی گولا اظہر علی گولا شو زبردست بہت بہت شکریہ محمد گولا صاحب آپ کا اور آپ کے ساتھ عرض محمد گولا مظہر علی گولا اور اظہر علی گولا صاحب آپ تمام لوگوں کا میں تہ دل سے مشکور ہوں کہ آپ نے ہمارے پروگرام کو جوائن کیا اور اس کے ساتھ ساتھ ہمارے پروگرام کو آپ نے پسند کیا اس کے لیے آپ کا بہت بہت شکریہ تو میں اپنے تمام دیکھنے والوں سے یہ بھی گزارش کروں گا کہ جی یہ جو ہمارے پروگرامات ہیں آپ ان کو اپنے سوشل میڈیا پلیٹ فارم پہ شیئر کیا کریں تاکہ آپ کے بھی جو قریب کے یا دور کے جو دوست احباب جو رشتہ دار اب ہوتے ہیں ان تک بھی ہمارے یہ پروگرامات جب پہنچیں گے تو پھر وہ بھی ہمارے ساتھ آپ کے ساتھ مل کر ہمارے پروگراموں میں شامل ہوں گے اور اس طرح جو ہمارے ساتھ ایک سیشن شروع ہو جاتا ہے گفتگو کا سیشن ہوگا تو اس میں ایک الگ ہی قسم کا جو ہے نا انجوائمنٹ ہوگی یعنی آپ کے دور دراز کے جو دوست حضرات ہیں وہ بھی ہمارے ساتھ آپ مل جائیں گے ہمارے پروگرام میں شامل ہو جائیں گے اور ان کے ساتھ بھی آپ کی گفتگو بھی رہے گی اور اس طرح ہماری بھی گفتگو رہے گی تو یہ اس صورت میں ہوگا کہ آپ ہمارے تمام پروگرامات جو ہے وہ اپنے سوشل میڈیا پلیٹ فارم سے ضرور شیئر کیا کریں تو اس سے آپ کو بھی انجوائمنٹ میں بہت زیادہ مزہ آئے گا. اچھا جی تازی خبر چې کول لګم فطرانه له حواله سره کې فطرانه کوم وخت مونږ وګورو مونږ څنګه اور یو دغه شیا کې مونږ له کور کې شپې ولادت شو سار هغه له فطرانه مونږ ته ادا کول مونږ نه سیدا مونږ نه واجب ده اور هغه سره سره کوم چې دعا مشه ده هغه چې دغه ده کې اوس یو ملما راغله د مونږ کور کې یعنی هغه یو روز اول کې رالو دوه روز اول کې رالو درې روز اول کې راغلو لیکن هغه ته اختر الله شپه مونږ کور کې چې شو اختر الله سپونګي هغه مونږ کور کې وکتلو تبه هغه الله هم فطرانه مونږ ته بو ادا کولو بکار دی فطرانه دومره ضروری شاده او یو کستنه بعض خلکو چې دا غسدي کې غریب غربا بووي او هغه کوم چې دی زکات مقات بو واخلي لیکن فطرانه هغه ونه واجب دی فطرانه کې اس چاته کوم چې دی نه چھوٹ نشته یعنی کوم به آدم زکات الله حقدار دے زکات بو واخلی آغا هم فطرانہ واسی باغ پر بھی ضروری ده کہ آغا فطرانہ وباسی تا دی پر دا اچانک بالا مغزو کے دغه پوائنٹ بو راغلو مولو دی حواله سره وی جتا استاد لیکن معلومات بو ور کوم ولې کې ډیر خلک چې دغه سدوی کوم ته معلومات بنوي او هغه ان ټایم کې پریشان بووي کې مونږ فطرانہ راکول ته دا څنګه راکو ادا کو چاته بو راکو اور څومره ادا کم سے کم نن لکم جی فطرانه لا ریٹ بووی آغا جی مانا جی خپل لا جو کوم لکم اسه سوا دو اسره غنم لکم جی ریٹ دا آغا هم ده آغا تاسو پته ہوگی بازار نه څنګه ده تا عبارت مغول د جی سوک عبارت مغول
عبارت تا یا عبارات مغل دا دو منگتا بو وی لگ دی السلام علیکم یعنی اسلامنا بو پیش کی لگ دی وعلیکم السلام عبارت بھائی بہت بہت شکریہ آپ کا کہ آپ نے ہمارا پروگرام کو جوائن کیا. تو عبارت بھائی آپ بتا سکتے ہیں کہ آپ کہاں سے ہمارا شو اس وقت دیکھ رہے ہیں؟ تا آگے سر جی لاندے منگا سنگ کے سردار وقار احمد صاحب راغلو جی. اچھا دو منگتا کم چی دے دا الشافی ہاسپٹل گڑی حبیب اللہ ڈاکٹر سعدیہ کی ہاسپٹل ہے, جب آئے رابطہ کرنا. نمبر بھی آگو منگتا بولے گلو سردار وقار بھائی دی جی دو اخبر ما دو تو بولو کہ تاسو منگتا ایڈریس بو سینڈو کی انشاءاللہ منگلا کلا چکر بولک دلو تاسو سنگے بو منگا ضرور بو رزوبا. تا آگو منگتا وہی لگ دی جی الشفا ہاسپٹل گڑی حبیب اللہ ڈاکٹر سعدیہ کی ہاسپٹل ہے, جب بھی آئیں رابطہ کرنا. آگو منگتا نمبر بھی لے گلو انشاءاللہ ضرور منگا دوسرا کم چلے دوسرا اس منگا نے لازم ہو شو بلکہ دو منگتا ایڈریس بھی لے گلو اور منگا تا نمبر بھی رکھ لو تا زیدہ پوئی گما اس منگا وانے ضروری دا کہ منگا دو سنگے بو رسگو اور دو سنگے لازمی بولاڑ شو. بلکہ جو بھی آدم تو مرا خلوص سے نیت سرا بکوں وقتی چاہتا سوک دعوت برا کئی نا آقا دعوت قبول کدے بھی نہ ٹھکراو کیتا سو ہر حال کی قبول کولو بکار دا مجبوری کا نہیں. بعض اوقات بھی آدم تا بو بھی لیکن آئے کہ دا کہ تاسو دعوت ٹھکراول نس کی تاسو دا خبر چی ہوئی با کہ نن مسن کے ٹیم بو نشتا انشاءاللہ جی بیا مخی کمرو رز رازم با. تا سردار وقار احمد دوتا ویزو امبا انشاءاللہ وقار بھائی ضرور رازو با تاسو سن کے ضرور چکر لگو با کم ٹیم کے بھی مانا گڑی حبیب بولے کے چکر بو لگ دلو تاسو سر مانا رابطہ لازم بو کی با. سوری دا آگو پختو ما خال سر بو نا پوئے گی زی آگو تا بلکہ اردو کے خبرہ بو کم با. تو سردار بھائی بہت بہت شکریہ آپ کا, آپ کی نوازشوں کا اور آپ کی محبتوں کا. تو انشاءاللہ وقار بھائی میں آپ کے پاس ضرور چکر لگاؤں گا جب بھی گڑی ہے بولے ہمارا چکر لگا تو آپ کے پاس انشاءاللہ میں آج ہی سے آپ کا نمبر بھی سیو کروں گا اور آپ کے پاس ضرور حاضری لگاؤں گا انشاءاللہ اگر اللہ کو منظور ہوا. اور آپ دعا کیجیے گا اللہ پاک خیریت کرے تو انشاءاللہ ہم ضرور آپ کے پاس آئیں گے. تو بہت بہت شکریہ آپ کی ان محبتوں کا. تجی دا اس خبر سے کو لگما کہ فطرانے لا ریٹ بعض اوقات خلکو تا ریٹ کے بھی کنفیوزنگ بھی کہ ریٹ سے کدلو بکار دا سے اہدا سے نشتا لیکن سوا دعا سے را کم چ غنم دا آگے والا کم چ ریٹ دا آگا تا اس فطرانہ کے ادا کولو بکار دے. لیکن دا ضروری نہیں دا یعنی اگر تاسو سن کے تاسو مالدار وی تاسو سن کے پیسہ ډیر زیادہ تاسو سن کے چشیل اللہ رب العزت ہر نعمتوں تاسو اللہ رب العزت راکلی دا تو ضروری نہیں تاسو ما گئی دا حساب کم چدے کم سے کم دمرا دا کم چدے دا کم سے کم دا اس مونگا تا دش دا نا کہ اس چاہتا اوخو کہ کم سے کم 2.5 آگا 2.5 پاس یورپی بھی پاس نہ خیزی 2.5 فترانہ دا مگا دا بکو با دا نہیں قدر بکار دا تا سو کوشش کی غریب گروبات اخبر اللہ جیب کی نمی آگے سر امداد بو کی آگو سر کم چدے تاسو وجنا آگو کم چدے کی تدی پارا کم دی شینے کے دیر زیاد فکر کولو بکار دا غور کولو بکار دا بلکہ کم چی اختر اللہ مقصد دی دا تاسو اخبر کم چی غریبان دی نادار دی چسن کے وسائل نشتی آگو تا تاسو اخبر سر روان کے اخبر سر غا کے اخبر سن کے کینل کے آگو تا خورل کے اس کے پسل کے طبیعہ کم چی تاسو سن کے اللہ پاک اگر دمرا رکلی دا آگو اختر اللہ اہتمامو کے آگو پر اختروانے نیوی کالی بوالے چپلے بوٹان بوالے آگو تا بطور توفہ بوار کے دا توفہ راکولو دا بھی دیر کٹ اجر اللہ خبر دا ننکلا اگو توفہ دا دیر زیاد قیمتی سرمایہ دا دی دنیا کے توفہ یعنی تاسو اگر چاہتا وہ توفہ رکھے آگے پر تاسو لکم چی توفہ دا آگا دیر زیاد گرانا شاید تا جی اس دا چونن دی او دا خبر دی مانا کم چی سوشل میڈیا لا ٹیم دا آگا بو ختم کی گروان دا اچانک کم وقت بھی منگلا پروگرام با ختم کی دلشی تا دی پر ازیتا استعمال کے اطلاع کو میں کہ اگر دوران پروگرام دورانی گفتگو مالا پروگرام بو ختم شی تاسو دا شیاو پوشی کہ منگلا کم چی دے آگا ٹائم بو ختم شی دا اور انشاءاللہ تاسو سر رازو با بیا رتلو ہفتے کے بیا رازو با بیا جوڑا کو با کوشش تا منگا سر انشاءاللہ زی اختر رزوی راشما تاسو سن کی کینو ما تاسو سن کی خبر آفترے حکومہ یقینو کی ما تا زیاد خوان رازی ما تا دلتا پروگرام بو کومہ نا کومہ تھی تاسو لکی منسون رازی تا آئی وقتی ما تا زیاد خوان رازی تا ما تا جو مسئلہ دا قد ہے کہ ما سن کی کم چی پروگرام دے آگا پختو پروگرام دے ٹول کسان مالا پختو پروگرام پویدل نسکی اس دے وقتی دا قد دینا اس دا گوری سردار وقار بھائی دی ابرات مغل دے
عرض محمد گولا صاحب دے دو ټول موږ پروګرام جوائن کړي چودھری الطاف بھائی دی موږ پروګرام ته جوائن کړی دا لیکن دوته موږ پروګرام پویدل نه سکی تا دا لیکن موږ پارا وی مسله دا ولکه موږ ته څنګه پاس نه بو ایس او پیز بھی بیا موږ ته هغه ایس او پیز مطابق بو وراندل پروزی ان شاء الله جی کوشش وکوم جی خپل هفته کې جو کوم پروگرام دا غسی ساتم کوم اردو کې بوي اور هغه کې کوم چې دیتا سره اردو کې خبره وکوه اور اردو کې کومه خبره وکي کې بای وخت سوک سوک چې راځي با هغه آی ټیم کې زیات خون راځي با ولې کې آی ټیم کې هر شي مانه خبره وو پويږي اور مانه خبره لزو هم ور کوي با بس را خبره افتر وو کوي با مسره ټیبل ټاک وکي لګي با تا دا شونه دي اور دا خبره چي دي در ډیر زیات خوند بو راکې یعنی جو رونق بو جوړږي تاسو له کمنټسونه او تاسو له میسیجونه کومه ته موږ څنګه موږ پروګرام کې بو رسېږي آگے سره موږ له پروګرام کې جو رونق بو جوړ شي تا دی پارا دغه شونه او دغه خبرې چې دي او مانه ټایم به ختم شي دا او اوس حاضر کوم چې ما څنګه دی وخت منټونه بو ملاوي لګي دي دا پوښه بونس کیدا دا بونس بو ملاوي لګي دي پر زیتا سره ډیسکشن تیز خبرې دی پر کومه کې موږ کله ولې کې کوم چې دا سوشل میډیا لا ټایم وی نه هغه ډیر کم وی هغه یعنی صرف 10 منټ وی او 10 منټ هی وی بعض اوقات پاس لاړ شي ټایم کله کله 15 منټ لاس منټ موږ ته بونس کې ملاوي شي تا هغه موږ غنیمت پويګو کې خپل لا کوم چې موږ لا ویورز دی هغه سره موږ خبره افتر وو کوو لګو ته دغه شونه او دغه خبرې دي کې لګي موږ ته غور فکر کول وکړ دا او عادي سره سره اختر مخکې اوس مخکې دعا درې رز پس اختر هی ده تا دی پر خپل له دوخشته ګوري کوم چې غریب غربا دي هغه له مدد وکي تاسو نه څومره کېدل شي تاسو دومره وکي او فطرانه کوم چې دی هغه ډیر زیات ضروری عمل دی فطرانه نه بغیر موږ روزه له قبولیت وی کوم چې دی هغه ډیر مشکل دی بلکې روزه کې بیا آدم کوم چې دی نه بیا آدم هغه دای غلطیګانو له پوتلا اور دا شیا کېدلې نه سکی کې هغه څوک چې بشر بووي اور هغه غلطیګانو لا آئے نه غلطی سرزد نه وشي ولې کې روزه کې میاش کې دا غدا نه بیا آدم لګنه منټلی طور نه ډیر زیات هایپر وی تا دی پر جو بول سره تلخ کلامی وی جو بول سره کوم چې دی لانجه وکی کی لګي تا هر ځکه دا شونه بووي لیکن دی شونه لا ازاله دی شونه لا کفاره کوم چې دی هغه عمدي صورت کې ده کې تاسو فطرانه بو ادا کی تاسو روزو کې کوم کمی بیشي ده هغه الله رب العزت خپل فضل سره خپل کرم سره ور غفور رحیم ذات هغه چې معفو کی تاسو ته معافي کول شي فطرانه دا یو صرف احساس ده موږ له فطرانه راکول سره الله رب العزت خو موږ فائدہ نه راکول شو کې موږ وو کې فطرانه راکو الله رب العزت نه ضروري شي به کې هغه موږ کوم چې کمی کوتایګا نه دي روزه کې هغه بو معاف کی لیک د شته نشته لیکن د کې د شته کې موږ کوم وخت دا شي کو با کې دا موږ ته یو احساس بو وي موږ غریبانو له احساس بو کو با اور الله رب العزت موږ باندې بھی رحم کوي بلکې کې دا حدیث مبارکه وی د قران مجید کې وی د شته کې تم زمین والوں پر رحم کرو آسمان والا تم پر رحم کرے گا دا ټول شونه دي اور دغه ټول خبرې دي دا جی اوس جی تاسو نه اجازه واخلم بابا دی امید اور دی یقین سره کې ان شاء الله راتل ورځ بیا راځم به جو نوې پروګرام نوې موضوع سره آگے ٹائم تک خپل الله قربا محمد یاسر خان تبورا کې اجازت خدا پامان ٹھیک ده جی خدا پامان اوس بیا مخکې بیا راځم بیا نوې شو کې راځم به تاسو سره بو جوړا کوم با